دز لچمن مرستيال کمشنر اسماعیل ابراهيم وویل سنن پچمن سرهدي ښار کې په دوو بېلابېلو د ډزو په پیښو کې دوه لیویس چارواکي ووژل شول. د مرستيال کمشنر په وینا دغه لیویس چارواکي یو رامتلا او دویم د سمیع الله په نامه وو سرکاري دندې ترسره کولو په مهال نامعلومو ترګرو په نښه کړل. سیوه پیښه چمن مال روډ ته ورڅرمه د ګنج په سیمه کې او دویمه پیښه په کلي احمدشاه خان کې مخته راغله، خو په دغه دواړو پیښو کې ککړن ترګر په تیښته کې بریالي شول. د دغه دواړو بریدونو ذمواري په پاکستان کې لغوه سوي تحریک یې طالبان پاکستان نامې ډلې منلې ده. دوې ورځې مخکې هم په کلي عبدالله په کلي تورخیل سیدانو کې یو شپېته کلنی کس عبدالباري هغه هم په ډزو ووژل سو، چې د هغه پیښې ذمواري هم تحریک یې طالبان ومنل. و خبر رسنۍ ته لیږلې په خپل بیان کې د دغه یاد کس د پاکستان استخباراتو ادارې یو کارمن ښوولی و، خو پاکستاني چارواکو تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. په چمن او کلي عبدالله کې رامنځته سوي دغه تازه پیښو د سیمې مدني ټولنې فعالین او سیاسي کارکنانې د سختو اندېښنو سره مخامخ کړي دي. دوی د وی او ای ډیوه ټي وي سره په خبرو کې وویل چې سرکار خپل حفاظت نسي کوی، نو به د عوام حفاظت څه وکړي؟ دوی په دغه پیښو کې ککړ خلک د نیولو غوښتنه وکړه. ضلعه کلي عبدالله بلکې ضلع چمن دا دواړه د دهشتګردۍ په لپیټ کې دي، بېروزګاري ده، عوام بالکل پریشانه دی، هر پلار هر مور در آساته ماښام پریشانه چې خپل بچی په خپلو سترګو نه وویني، چې کور ته په قراره رالی د پلوسو شهیدان دي، د لیویزو شهیدان دي، عام ښاریان ویشتل کېږي. زما دا کال زوی حبیب رحمان پر ده باندې واردات وسو چې هغه په شهادت ورسېدی، هغه خلک در اوسه هم نه دي ګرفتاره سوي. موږ دا وایو چې دا خلک دې ګرفتاره سي، زموږ پر لیویسو، زموږ پر سرکار، زموږ پر انتظامیه باید چې وارداتونه نه وسي. حکومت د ځان حفاظت نه سي کولی او زموږ د عوامو به کم حفاظت وکړي. په بلوچستان کې د نامنۍ په پیښو کې زیاتوالی راغلی دی. د روانې میاشتې پر 12 تاریخ د پاکستان د پوج بیان د ادارې ISPR په خپل بیان کې ویلي وو چې د ژوب چاڼۍ او د سوی په سیمه کې د ترګرو په بریدونو کې 12 پاکستاني چارواکي ووژل شول او وو شکمن ترګر دوی په جوابي ډزو کې ووژل. د دې مخکې په شیراني د نصر کې پولیس تاڼه باندې هم برید وسو چې پکې درې پولیس چارواکي ووژل شول، چې د دغه برید ذمواري هم تحریک طالبان پاکستان منلې وه او د دغه پیښو په ضد د سیمې آل پارټیز اتحادیې احتجاج وکړي او پر لټې وهلی وو. خو د دې پیښې مخکې په ضلع زیارت په مانګې کې هم نامعلومو کسانو دولس شرکانو ته چې په کوله بارو اور واچوئ، چې هم د دغه پیښو په ضد پرون په مسلم باغ کې امن جرګه وسوه او نن به په زیارت تحصیلګرۍ په مرکز کې احتجاجي لاریون د آل پارټیز لخوا وسو، چې پکې ګډون کوونکو هم په سیمه کې امنیت په دغه پیښو کې ککړ خلک د حکومت څخه د نیولو غوښتنه کول. نعمت الله سرحدي، وی او ای ډیوه ټي وی، چمن.